دجادود واقع کدن مخ کی د حقینه ځان ساتلو لپاره شرعی لار کوم دی هغه مهم لار شي د حق په واسطه منکول شي چې دجادود واقع کدن مخ کی دجادو د zarar نزان محفوظ کړو بلان دی ولدی په شرعی اسکارو او بنقل شود او اغانو او تعوذات ځان محفوظه ول یو له هغه څه خدای چی د ویده کدو په وخت کې آیت الکرسی تلاوت کول دا رنګه د هر فرد مون نرسته کړې سلام وګرځوي او مشروع اذکارو نه فارغ شي د ایدر ګورثه تلاوت کول د ټول فردل منځون نرسته د صورت اخلاص او اخر دو صورتون لوستل او دا رنګه د هر سهار او ماخم مون نرسته اخرې دو صورتون تلاوت کول او د شپې په اول وخت کې د صورت بقری اخرې دعا ایتون لوستل د دې قول د ترامن سلوکیږي آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمنون تلاخر بوري دشبي أو رزي أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق دعا ويل أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق دعا له السل كلت يوزيت ورداخليه كوابادي أو كدخت أو أو شبي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم دریز الاول دا اذکار او تعوذات د ټولو نخو وسایل دی د جادو د شر نه د حفاظت لپاره خو په دې شرط چې په سیده قویمان او په لطالب باندې اعتماد سره پابندي وکړي او په معناګانو یقین ولري کوم چې په دې فازو کې پرتی دي اوداد جادو د واقع کې د ټولو نورسته هم د لوی اسبابونه دي سره د دین چې لطالب باندې عاجزي کوي او سوال په تریکوي تعداد zarar او مصيبت لري کړې